هلمند تلویزیون قدرمن لیدونکو د نن شپې خبرې سربېره ستاسو سره راغلاست. نن دوشنبه د روان یو 329 هجری لمریز کال د جد یا مرغومي د میاشتې 28مه د 1433 هجری سپوږمیز کال د سفر المظفر د میاشتې 28مه او د 2012 زیږدیز کال د جنوري د میاشتې د 16 نیټې سره برابر ده. په لومړي سر کې پام وکړئ د خبرونو سرټکو ته. اپنی کماندانی ته د زندان د چار روز پارل د ترافیکی نظم او امن کمیسون فعالیت او په ندالی کې د الوتکې لویدل. د هلمند تلویزیون قدرمنو لیدونکو سم پام وکړئ بشپړ خبرونو ته. د عدلی او کورنیو چارو وزارتونو د ګډ فرمان پر بنسټ په هلمند کې هم د زندانونو چارې له عدلي ارګانونو څخه پولیسو ته انتقال شوې. د هلمند والي د حکومت دغه ګام اغېزمن بولي او وایي پولیس به د زندانونو د امنیت او نظم چارې ښه سرته ورسوي. دا په داسې حال کې ده چې د هلمند د مرکزي زندان اوس مهال له هر ډول اسانتیاو برخمن او زندانیانو ته د لیک او لوست سربېره د حرفوي زده کړو زمینه هم برابره شوې ده. پدار نور حال میرویس سکندر لري. د دوشنبه په ورځ د هلمند ولایت د لوی محبس چارې د عدلیه او کورنیو چارو وزارتونو د ګډ فرمان پر بنسټ د عدلیه ریاست نه د هلمند امنیه قمندانۍ ته د یوې غونډې په ترڅ کې وسپارل شو. په دې اړه د ولایت مقام د مجلسونو په تالار کې یوه پراخه غونډه جوړه سوې وه چې د هلمند والي محمد ګلاب منګل تر څنګ د 509 ساحوي زون قمندان پاسوال عصمت الله دولتزي، د هلمند امنیه قمندان سمنوال عبدالنبي الهام، د 215 میوان قلي اردو مرستیال برید جنرال غلام فاروق پروانی، د ولایتي شورا رئیس عبدالباری بارکزی، د عدلیه رئیس محمد طایب، د هلمند لوی زندان مدیر مال پاسوال بسم الله حمید، دینی عالمانو او یو شمیر نورو نظامي چارواکو او افسرانو ګډون درلود. د غونډې په پیل کې د 509 ساحوي زون د قمندان پاسوال عصمت الله دولتزي له لورې د محبسونو د انتقال په اړه د عدلیه او کورنیو چارو وزیرانو ګډ فرمان متن د غونډې برخوالو ته واوراوه. همدارنګه نوموړي ډاډ څرګند کړ چې پولیس به د محبس چارې په ښه او بریالي ډول سره پر مخ یوسي او له عدلیې نه پولیس ته د زندانونو د انتقال هرکلی یې وکړ. تعهد میکنیم که ما در تامین امنیت محبس، در مورد تربیت و اصلاح محبوسین، محجوزین و توقیف شدگان از هیچ گونه سعی و تلاش و اهتمام لازم کوتاهی نخواهیم کرد. جناب محترم والی صاحب، همونطوره که مدیریت خردمندانه شما، همونطوره که اهتمامات و اقدامات دلسوزانه شما نسبت به وطن، نسبت به مردم و به خصوص نسبت به ولایت هلمند و مردم مسلمان و مجاهد ولایت هلمند مبرهن و برای همگان قابل محسوس است. هیچ کس نمیتونه که انکار بکنه. ورسته د هلمند لوی محبس د مدیر مال پاسوال بسم الله حمید لوري د محبس د حالات په اړه د غونډې برخوالو ته معلومات وړاندې سول. مال پاسوال بسم الله حمید ویل چې څو کاله وړاندې د هلمند محبس په یو بحراني حالت کې قرار درلود، خو د هلمند ولایت مقام د ادارې د ګډې همکاري په پایله کې دا مهال دغه محبس په یو ښوونیز مرکز بدل سوی. په ډېر ویاړ سره، په ډېر جرأت سره ویلی سو، په همدغه کمیت سره چې موږ په سختار تشکیلاتي کې لرو، دو مهمه وظیفه چې موږ لرو رژیم د نگهداری ده و تدابیر امنیتی ده. په دې کې موږ کاملا امدګي لرو، هیڅ مشکل نه لرو و دوستانو ته اطمینان ورکوو چې که هر څومره زندانیان دي، انشاءالله دلته سیستم موجود ده، هغه به دې ولایت ته، دې دولت ته درد سر نیسي. د هلمند والی محمد ګلاب منګل وویل ډاډه ده چې ملي پولیس به د زندانو په نظم او امنیتي چارو کې تر دې لا اغېزمن ګامونه واخلي. ښاغلی منګل وویل چې د هلمند مرکزي محبس څو کاله وړاندې په خورا ناوړه حالت کې قرار درلود. د ده په خبره روغ سړی به زندان ته تر راتګ وروسته په نشي توکو روږد کېده، خو اوس مهال په زندان کې د ګڼو اسانتیاو تر څنګ د زندانیانو لپاره ښوونیز کورسونه پرانیستل سوي. دوی نه یوازې د بند مده بشپړوي، بلکې اکثره زندانیان له خوشې کېدو سره سم په مسلکي زده کړو هم سنبال سوي. نن
د هلمند محبس د امنیتی ډاډ ترڅنګ په یو روزنیز مرکز بدل شوی دی. زموږ هغه هیوادوال چې تر پرونه یې ټوپک په اوږه و، تر پرونه د افغانستان د اسلامي جمهوریت په وړاندې په وسلوال ډول سره جنګېدل، نن په محبس کې د کمپیوټر استاز دی او نور ته کمپیوټر ورزده کوي. نن هغه د سواد زده کړو په کورسونو کې نورو ته سواد ورزده کوي. همدارنګه د قرآن عظیم الشان د حفظ او د ترجمې په برخه کې ډېر پیاوړي استادان هلته اوس لګیا دي چې محبوسینو ته تدریس کوي. د غونډې په وروستیو کې د هلمند امنیه قمندان سمنوال عبدالنبی الهام د محبس لپاره خپل راتلونکي تدابیر د غونډې برخوالو ته واورول. موږ به د دې لپاره کوشش کوو چې یو سالم پر وطن مین شخص د دې محبس ووځي، جامعې ته تقدیم کړو چې بیا خلک ووایي چې محبس نه دی، دا واقعا یو پوهنتون دی. دا چې جناب والي صاحب د امیر صاحب محبس په ارتباط چې واقعا کارونه یې کړي دي، زه به د پولیس په نمایندګۍ د هلمند د پولیس په نمایندګۍ د دسه مننه وکړم. د یادونې وړ ده چې دا مهال د هلمند په لوی محبس کې 1202 تنه بندیان د بند شپې سبا کوي چې زندانیانو ته په بېلابېلو برخو کې حرفوي زده کړې ورکول کېږي. د ترافیکي امن او نظم ګډ کمیسون په لشکرګاه ښار کې د خپل کار په دوام د مرکزي ماموریت څخه تر سمیټي او د زړې کلاله څلورلار نه بیا د بولان تر پله پورې پراته ټول خنډونه لرې کړل. بل خوا د لشکرګاه ښاروال وایي دا ټیوال چې دا مهال یې د خرڅلاو توکي په درې ګزیو کې پراته وي باید لرې کړي. په جاړه نور حال میر احمد دوست لري. دا چې د دوو اونیو راهیسې د ترافیکي امن او نظم کمیسون په لشکرګاه ښار کې د سړکونو په سر او د پلي تک په لارو کې ګڼ شمېر پراته خنډونه لرې کړي، د خپل کار په دوام یې د دوشنبې په ورځ هم د پولیسو د مرکزي ماموریت څخه بیا د سیمیټي تر سیمې او همدارنګه د منار د څلور لارې بیا د هلمند د سیند تر پله پورې د یادو سیمو څخه خنډونه لرې کړل. د لشکرګاه ښاروال محمد فضل صافي له ټولو هغو هټیوالو چې دا مهال یې د خرڅلاو توکي د دوکانونو مخې ته ایښي دي وغوښتل چې د خرڅلاو لپاره ایښول سوي ټول توکي دي یو مناسب ځای ته انتقال کړي او د دې کمیسیون د امورو سره سم ځای خوشې کړي تر څو د ښار چاپېریال له ککړتیاو څخه وساتل شي. نن د ماموریت چوک څخه در سمیټي پورې هغه استقامت پاک شوی دی. همدا اوس تاسو ګورې عملاً د مکتب مینار چوک څخه تر پلتر استقامت پورې کار شروع دی. موږ درې متره پاکوو. همدارنګه د مطبوعاتو د لارې ټولو وطنوالو ته اعلانوو چې هغه کسانو چې تر اوسه پورې نه دي ایسته کړي هغوی دې کوشش وکړي چې هغه موانع چې په درې متره سړکانو کې دي او د هغه امرې مطابق چې اعلان شوی دی دغه موظف کمیسیون د لارې چې کمانډان صاحب نیم پراس کې دي، رئیس صاحب امنیتي ملي معاون دي، نور غړي لري، مدیر صاحب ترافیک دي، ښاروال دي، دا غړي دي دغه مطابق خپل ټول امورات برابر کړي. کچیر دوی خپل دې کار ته توجه ونه کړي د کمیسیون مکلف دي چې دې موضوع ته تر هغه وخت پورې دوام ورکړي چې دا ساحې پاک شي او د لشکرګاه ښار په مکمل ډول سره د دې موانع څخه تصفیه. دا یادونې وړ ده چې د هیواد په ټولو ولایتونو کې د 0.2 امریه قوت په اساس او د 15 وزارتونو په همغږۍ سره په هر ولایت کې دا ډول کمیسیون جوړ شوی چې په ښارونو کې د سړکونو په سر موانع او خنډونه لرې کوي. په نادالي ولسوالۍ کې پولیسو یو اندازه چاودونکي توکي او وسلې نیولې دي. دغه وسلې او چاودونکي توکي د یادې ولسوالۍ په سیویا کې غربي سیمه کې پولیسو نیولې دي. د ولایت مقام د مطبوعاتي دفتر څخه په یو خبر سوي خبر پاڼه کې راغلي چې نادالي ولسوالۍ په سیویا کې غربي سیمه کې پولیس په چانیزو عملیات پر مهال وهل کې ماینونه، شپږ د ماین کانچې، دوه کلاشینکوفونه، اووه د کلاشینکوف شاجران او یوه لیرې واټن شتونکې وسله دولت مخالفینو څخه نیولې ده. په خبر پاڼه کې راغلي چې یاد چاودیدونکي توکي د سیاکي غربي په سیمه کې د مخالفینو لخوا د لویو لارو په اوږدو کې شخصي وه چې د پولیسو لخوا کشف او نیول سوي او مخالفین د سیمې څخه په تېښته بریالي سوي دي. باید وویل سي چې تر دې وړاندې هم د یادې ولسوالۍ په یو شمېر سیمو کې ګډ ځواکونو د وسلوالو مخالفینو څخه زیات شمېر وسلې، ماینونه او چاودیدونکي توکي نیولي دي. په نادالي ولسوالۍ کې د یو ملکي چورلکې د غورځېدو له امله درې تنه وژل شوي دي. دغه چورلکه دوشنبې په ورځ د 1:30 بجو په شاوخوا کې د نادالي ولسوالۍ د شاول ته نږدې د بولدک په سیمه کې وغورځېدله. په کابل کې د حساب مطبوعاتي دفتر دا پیښه تاییدوي خو زیاتوي چې دا چورلکه نظامي نه بلکې ملکي وه او سیمې ته یې اکمالات کوله.
دا چورلکه د دوشنبه په ورځ لغرمې مخکې په یولس بجو د نادلی ولسوالۍ د شاول د سیمې د بولدک په سیمه کې وغورځېده. د نادلی ولسوالۍ امنیه قمندان سمونیار عمر جان وویل په چورلکه کې تخنیکي ستونزه پیدا شوې او کله چې غوښتل بیړنۍ ناسته وکړي نو اور پرې ولګېد او وغورځېده. سرچینه زیاتوي چې په دې روسي ډوله چورلکه کې چې یوې امریکایي کمپنۍ په کرایه نیولې وه درې ملکي وګړي وژل سوي، خو دا نه ده په ډاګه سوې چې دغه خلک د کوم هیواد اوسېدونکي دي. د هلمند د امنیه قمندانۍ د امنیت امیر سمونوال کمال الدین شرزی د پیښې د تایید تر څنګ وایي چې پولیس او د ملي اردو سرتېري سیمې ته رسېدلي او سیمه یې کلابند کړې ده. د هلمند تلویزیون قدرمنو لیدونکو د نن شپې خبرې سرویس مو همدومره وچ تاسو ته مو وړاندې کړې. تر بل خبرې سرویس چې مو خدمات حاضرېږو، تر هغه مو پر لوی او مهربانه خدای سپارو. شهید چاري.